السلام عليكم. دا وګورئ لاندې نه غزینه راوختو او دې نه داسې لاندې ځي بلم دی. تقریبا څه څلور ګنټې مزل هم وکړو. او دا وګوره اسم خان دی ده، ماشاءالله. داسې دا چې مونږ دا لاندې ایریا څومره ښکاري تې که زوم کولی شي لږ وګوره شیره دا موبایل چېرته ده؟ اصل کې زوم هم کې دا نه راځي لاندې چې په یوه کیمره کې څومره ایریا ښکاري دا خو هم ټوله کور کړې ده. نو بیا دې نه داسې دا لاندې لا راته وشي اوس زوم اوټ نکو اور لږ مدې دې خواته داسې لا راته وشي دا هغه داسې راغلی داسې مونږ داسې چې څومره مونږ لاندې ښکاري دې نه اخوا هم همدا نه مزل دی. تقریبا څه درې نیمې ګنټې پوشا بلکې فور ګنټې یا څلور ګنټې چار ګنټو پورې تقریبا پیدل سفر هم کړی دی. راوړي هغه زاهد دی استاد دی دا استاد دی دیزی دی. نو بس دی را سره دی او دی مخکې دی مونږ ورپسې یو. زه وګورئ ماشاءالله ډېر ښکلی ځای دی او کم د چکر شوقیانې بالکل راځئ او به ټولې ورځې دي او که نه ځای جانه رامې وستې ځای جانه راوستې مې پکې ته او مامام پکې راوستې والله هم دا مام وویل پکې مې دا مامام مخکې دی مونږ ورپسې یو ماشاءالله ماشاءالله. دا وګورئ بس مکمل